السلام علیکم دوستانو امیر کمپیوټر اکیډمی ډیسټریکټ دوکې زخه نن بیا یو نیو ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم دوستانو ما سي کله په مایکروسافټ ایکسل کې انسرټ ګروپ کمپلیټ کړی و یا او دغه یو سو اپشن سي کم دی ما سپات سول د یو شاګرد په واده سي هغه مال رنګ راوکایا او سه معلومات یې را سه اوښتای نو هغه ویډیو ما پر هغه ځای باندې سټاپ کړه دلته سي کم دی سیګنیچر دی مثال ما دلته دا ویډیو جوړه کله یو ډیټا چشمه جوړه کله یو ډیټا می جوړه کله اوس کچاري موږ دغه ډیټا پرنٹ اوټ باندې را باسو یا د دغه د پاره موږ سره سیګنیچر ضرورت نه چې دغه ډیټا مثال د کم ځای د لکم ځای زخه راغلی دا او چاله لیږي اوس براسي دلته ب کلیک کی مایکروسافټ هغه په بعد اوکی اوکی لبراسه دلته سجست سیګنیچر دلته به موږ ورکو سیاره د کمپیوټر اکیډمی له طرفه دلته به موږ ولیکو امیر کمپیوټر اکیډمی بعد لاغه سه بدلته اگزامپل منیجر یا څوک مور بدلته ولیکو سی ډایریکټر ډایریکټر جیمیل و یا جیمیل دی و جیمیل ورکا نه دی ورته اټکوای ما اټکو بس صرف اوکی باندې ما کلیک کی اوکی په بعد دغه سیګنیچر د ګوره دادې سی مور لراله اوس کچاري مور را سودلته دا ځنی اټکو اوس که موږ کنټرول اف 2 بٹن فریس کو په کیبورډ کې کنټرول اف 2 دا پرنٹ پریویو پرنٹ پریویو ګور اوس دلته موږ لراله امیر کمپیوټر اکیډمی ډایریکټر د دغه سړی له طرفه ځخه دا ډیټا سیده کم دا دغه دوی له طرفه دا به سیراوه وتله ډیټا دلته دی ساين دی پرو کې یا د یو شی رپورت یا سرټیفیکټ یا ای ټی سی نور دا سی یو چاته لږې داغه د پاره نو زموږ سره دا ډېر بهترین آپشن دی کوم دا موږ یوز کولای شو بل د اوبجیکټ اوبجیکټ په مدد باندې موږ یو بل سافټویر اوپن کولای شو په کمپیوټر کې فار ایگزامپل زه راځم دا اوبجیکټ کوم دی دلته به راسم ورډ پیډ به اوپن کما اوبجیکټ په اپشن په مدد باندې ما ورډ پیډ اوپن کا اوس په ورډ پیډ کې کوم دی زبره سم دلته فین ډرامینګ به اوپن کم دلته به یو سٹار جوړ کم دلته ما یو سٹار جوړ کای او دلته بس کلر ورکم کلوز اوس دوستانو هغه سٹار سکم دی هغه مال د لی د یو جی پی جی په شکل باندې رااله تصویر په شان په دغه کې دوباره مور چینجینګ نو سکواله کچری بیرته مور چینجینګ غواړو چینجینګ دی وکړه به زته ډبل کلیک وکړته مرله ورډ پیډ اوپن کاشي ډیلیټ او بل سیمبلز دی موږ یو سیمبلز دلته راوستلای سو یا کچری موږ وغواړو دا تر 5 بټه 6 موږ له ضرورت سی یا او هغه راولو تاسو نه دلته موږ 8 سو یا مزید نور داس یو سټایل موږ وغواړو یا یو سټایل راولو دلته هغه موږ راوستلای سو
انسرټ یو لیکل دی موږ ته لمبې لمبې دا تر لیکل موږ اټ کولای شو د سیمبلز په مدد باندې کلوز بیرته هغه موږ سلیکټ کولای شو هم د سایز موږ غټولای شو و سلام دوستانو نن ما تاسو له دا انسرټ کمپلیټ کایا او په نیکسټ ویډیو کې به بیا پیج لی اوټ یا اس په پیج لی اوټ کې څه راغلی دي او څه راځي موږ به سکار پر د باندې کوو. تھینک یو شکریا تھینکس فار واچنګ دوستانو زموږ ویډیو شیر کړئ او چینل سی کوم دی تاسو موږ چینل سبسکرایب کړئ.